لا بشركة شوطة كذا مش تيو كتوه انزش تيك اي بما جوڑ کر ظالمان انن پانیشمنٹ شو کر دے پانیشمنٹ نہ بچے بیا وہ پیسوں مانے کم سے پہلے سمنو شاہ صاحب سلام ما أخليك أيوب يا بنتي ده داغيخة تشتوك وي ولي الله سر راشا من شوكا شوك وي سمنت كي خلق لكي ولي الله سر راشا من شوكا من شو ما دا وي زدا ايوب يا بيزوغان سر من شو لنا لكوما لا لا ولا لا كاي سينا دا اغاكي ايوب يا بيزوغان سر من شو هغه کې به بیا سار په فاریو کې تاویږي نو فاریو نه فاریو دا پرابلم دی او د سی بيزوګانو سره ځنه راځم د سه خلکو سره زما جوړښت نه کیږي نن سپورټر ودی دی سپورټر ودی شو دی چرته پته نشته د سپورټر والے اوس د نیټ صحیح شو نو سپورټر څه شو سپورټر دا لایف شیر کې دی خلکو ته راشه اوس موږ خز نیٹ میټ صحیح شو دا څه صحیح دی شیشه او ټکر ټول تکړه شه شیرینګ کوي لایف شیر کوي لایف شیر کوي شیشه او ټکر ظالمانو دا ولې دا سه ګلیچ ولې شو شیشه او ټکر خپل شیشه پاتا نه کی دا نه شیشه خپل شیشه ماته کی اسم نه کیږي نوی موبایل پر علی ګو ما تا وای خوشی شو ټکو شیشه او ټکو بس مو اوله دا بیا دا غشو شابه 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 سر کې خدای څه کتر دې څه کچ مرګرو تکړه شه تکړه شه مرګرو تکړه شه الا شیشو ټکو خالد او تزه راځه کوم دمارا تزه تزه کې وګرځي بیا راشي اے مرګرو پینځه اوشتي کې را باندې جوړ کړي زر شي پینځه اوشتي کې را باندې جوړ کړي ظالمانو زر شي دومره سلو چې بيخي سلو نه خوب درغلی تاسو لکه څنګه ماشاء الله سے خیستا ہے او غو مایا څه خېسته نو ها نو خدا بغیر میک اپ اسیم خېسته نن سبا کې دا جینا کای چې دا غا اے رشکی مشکی ځان څنګه تیار کړو مې رشکی اسو زکی